ګران ورو دي نو بیا هم ستړي مشه انجینر صاحب یواړی کلرو زران صاحب زنګ غره دا بو ورو یو ماشه ان شاء الله امیر سردار زدران صاحب موږ سره پلیکه کړي زدران صاحب ستړي مشه مهرباني زبران صاحب تاسو ورته سلامونه ولیکې اله وعليكم السلام تاسو بیا ستړي مشه ګورې څه پرمنونه صادق شو چې تورې شي شي دي پاکي بله تر اوسه پاکي نشي دقیق دیوالونه دلته کړې تر اوسه لري نشو کای وزیر د پرمن نه مني او خپل شیشه ده پکوي یو رئیس د پرمن نه مني او خپل شیشه ده پکوي نه یې ستلوي نو څنګه په ولس نه ایله کېدای شي چې ولس د پرمن و مني دې دا سره مې راغله کله چې وزیران د وزیرانو شورا ته ورځي یا د کابینې هغه ته ورځي جرګې غونډې ته ورځي یو سیکرتر د ورولګي چې تاسو د وزیرانو شیشه وګورئ چې پاکي دی او کنه کپاکې وی اجازه دی ورکړي چې غونډه کې برخه واخلي او کپاکې نه ورته وویل چې تر څو راتلی تر څو چې د زما پرمان منلی نه وي تلشي راتلی خو د ولسمشر سره مې اراده نشته د وزیرانو سره هم نشته دیوالونه اواز کله نه کوي اول دې وزیر د خپل کور د مخې نه لرې کړي بیا یې زه هلته منمه چې دا دیوالونه پاکېږي د غریب د کور د مخې نه دی لرې کړي خو د وزیر د کور د مخې نه یې څوک نشي لرې کولی او درېمه پوښتنه مې دا ده غوښتنه مې دا ده د دولتي چارواکو نه پارک زرنګار ته درې کاله کېږي چې بند دی خلک نوي پارکونه ورته جوړوي دولت د ولس دپاره دوی صادقه پارکونه بند کړي دي په دې باندې څه بتیجه لګېږي کوم مصارف پکې کېږي څه شی پکېږي خو د ولس د خدمت اراده نشته د سپېدار هوټل مخکې یو کوچنی پارک دا بند دی تیمورشاهي کې یو کوچنی پارک دا بند دی پسره هغه پارکونه باندې په یوازې د دې ورځې لپاره نوی پارکونه جوړ کړي نه خدمات وړاندې کی شروعي خو هغه د کا پارکونه باندې کړی دی نو د شروعي ته په توکو کو شروعي باندې ولس خدمات وکړي دا ته خدمت نشته دا ته د ولس په تکلیف او د څومره په تکلیف کولای شو دا پلان جوړوي دا نقش جوړوي چې موږ ولس څنګه په تکلیف کو د ولس نه به څنګه په زحمت کو د ورسته خدمت اراده نه په شروالۍ کې شته نه په شروال کې شته نه په وزیر کې شته نه په رئیس جمهور کې شته کوي رئیس جمهور ولې د وزیر ور پرېږدي چې په کابینه کې برخه واخلي چې خپله شیشه نوي پاکې کړي ډېره زیاته مننه کوم زدران صاحب انجینر صاحب هم خپله تبصره ولري په ټوله کې د زدران صاحب خبره اراده نشته یوازې او یوازې تمثیل ده د تمثیل ښودل دي او بس تاسو هم موافق یاستئ تر اوسه پورې څه چې شوي دي متاسفانه په همدې مستوا باندې دي تعهد نشته مسؤلیت پذیري نشته د خدماتو د عرضې اراده نشته خلک شوکي دي مشکلات ډېر دي هر څه خلاف د قانون روان دي د میرسردار زدران صاحب خبره ډېره په ځای ده کله چې قانون تطبیقیږي قانون د قاعدې نه رس ته ځي که د رس نه قاعدې ته ځي اول قانون باید په رس باندې تطبیق شي تر څو قاعده په خپله پخه کې اتوماتیکلی داخله شي که ته په قاعده اخته وې او رس خپل خیانتونه کوه خپل جفا وې کوه د قانون ځان موافق ګڼي د قانون د تطبیق چانس نشته په غریب خوبی نه با قانون تطبیق دی اگر نه موانع ایجادوي نه مشکل ایجادوي نه په دې مود کې د یغه د یوین مړی ډوډۍ لپاره ورک دی یغه نه پیدا کی خو برخلاف همدغه کسان همدغه حلقه چ هغه د خپل واک نه د خپل زور نه او ځان موافق دي ټول قوانینو هم ګڼي هغه د خلکو خلاف عمل کا کچیرته دا ځل هم د کوم تصمیم چې حکومت نیولای دی د موانع په لری کولو کې د پخانه فرامینو په شکل باندې ناکام وي یو څو ورځې نمایشي حرکت وشي څو فلمونه واخستل شي د بلوکو د پورته کولو نه او د بارولو نه په ټریلرو کې او دا وروسته بیا په یو بل بین الملی کنفرانس کې وښودل شي چې وګورم دغه سیمه وانه پورته کې د هیچا پروا ونه ساتله سرکونه مم خلاص کړل ملت هم خوشاله دی مارشونه دی خوشاله یې وشول ډېر خلک هم د دې نه راضي وو وګورئ دا یې نمونه ده که دا د یوې بلې پروژې دپاره دغسې آغاز وي د ملت سترګې خو نورې ولا کړندې وي په هر څه باندې پوهیږي ولا په محبت هم پوهیږي په ظلم هم پوهیږي په نفرت هم پوهیږي نور د خلکو په سترګو کې خاورې نه اچوي حد اقل یو ښه کار دی وکړم حد اقل یو ښه کار د اوس د کابل ښار په یوه نظامي کلا باندې بدل دی هرې خواته چې ګورې اغزي لرونکی سیم ګورې کانکریټ ګورې موانع ګورې ټوپک ګورې نظامي یونیفورم ګورې او ټول د همیش دپاره کوم مصیبتونه هم چې ایجاد شوي دي د عوامو دپاره دي انفجارو که عوام د بین تللی دی پا پندق حرکاتو که مریض د عوامو پلارو تلف شوی دی
د اهل کسبه دغه څور راځي مخکې ګوره دا یو احسایوي خبره ده د 15 ورځې د تحسن خیمو په پارکو کې په چوکو کې ادامه درلوده $10 million عادي خلکو ته ضرر رسیدلی دکاندار ته اهل کسبه ته کراچیوان ته تاجر ته ده ولې او د دې نه وروسته هم که څوک همدغسې اعمالو ته دوام ورکوي د بل په اشاره باندې دي مهمه خبر ده پس له دې نه اوس خو د حکومت ډېر وخت هم نه دی پاتې د 50% نه زیات وخت تېر شوی دی که مخکینی حالت د ډېر تهدید او فشار حالت وه او دغسې داخلي حلقې په داخل د حکومت کې هم وې چې حکومت خپله اراده نه شوی تمثیلولی خلکو ته خدمات نه شوی عرضه کولی د دې انسان مسؤلیت په ټولنه کې بیا د حکومتي چارواکو څه شی دی د خلکو په وړاندې مسؤول دی چې خدمات ورته عرضه کړه تحفظ ورکړه مشکلات یې حل کړه که دا کار ونه کړه نو د آینده په نسبت باندې په خدای په دې ټولنه کې هم ځای نه لري خلک هم نفرت ورنه کړه او حتی دغسې مثالونه او نمونه شته دي په همدغه اعتاب موجوده نظام کې وزیر دی د انکشافي بودجې ته نامه لاندې میز ته بدل که فرش د خپل اتاق بدل که په زینو کې کارپیټ بدل که الماری بدلې که سات او د دې سره هغه ډیکوریشن منظم چې رنګونه یو د بل سره مچنګ وکړه دا سره برابر که حتی خپل میز شاته د خوب یوه کوټه هم برابره که جناب وزیره خوب د کور وکړه لمسیانو زمنو ته دې ووایه چې پښې دې مساج که په دفتر کې څنګه خوب کوي خدای په خاطر دغه وخت چې ته د کاري وخت او ته مسؤلیت ټولنې او خلکو په وړاندې لرې هغه د تا د خوب وخت نه دی د کوریا شمالي رئیس جمهور خپل وزیر دفاع په توپ کې والوزي و په مجلس کې داسې لږ خوب ورغلی او سترګې یې پټې شوې وې ورته چې دا د تا د خوب وخت نه دی خوب دې په کور کې کوه اشنا او دقیقا چې مراجعینو ته به ویل کېږي چې وزیر صاحب میټینګ کې دی میټینګ کې دی په ډېر مهم میټینګ کې دی خارجان ورسره بیا هم یو اړیکه لرو مهرباني سړی مو شي السلام علیکم جیران ستاسو علیکم السلام درنو دین کاولین کوم پنی کی السلام علیکم مننه کوم مهربان علی مل مسو ویل چې وزیران می دکی تاسو لا خیر می دین دی او زو زانو ته خو کو دی جوړی کړی دی او یو کو تو شا د پر شا ته وی دی دا اوس ما مو شوی دا دا یو نو په څنګه سره یا ټول نو دا زانو ته کو دی جوړی کړی او مطلب کی وی دی یو یو مو په جلسه کې زه پیګم دا کومه جلسی د چیشې لپاره ای دا جلسه یو په ونی کې یو ورځ یو هغه ټول تشنګونه هلته فراغون کې وویني شي هماغه هدایت ټول مشخصو هر څه ته خپل وضعیت تقسیم شي په هماغه باندې کار کړي دا هغه جلسه د چیشې لپاره ای راځم دې ته چې دوی وایي ښاروالي وایي چې موږ موالي لري کو زما په ګمان باندې دا یو خیال ده او زه فکر نه کوم چې موانی دې څوک لرې کړی شي تاسو ته یو لنډ مثال در کوم پرون په میدانوي سړک باندې د موانی لرې کول شروع شول نو وزیر اکبر خان مې هم دربار نیولی جنازې دوستم د کور د مخې نه به څوک لرې کړي دا څوک شته چې د هغه د کور د مخې نه موانی لرې کړي چې هغه باندې څرنګوالی وخت نه کېږي چې هغه تحقیق ته حاضر کړي نو دا څوک وي چې د هغه د کور د مخې نه موانی لرې کړي یا دا شنو دې زورواکي مونږ پیژنو چې د هغوی د کور د مخې ته څوک تېرېدای نه شي هغلته چې بلې کسان ډېرېږي د مشکل سره مخامخ کېږي بیا به څنګه د هغوی د کور د مخې نه معاني لرې کړي دا یو خیال دی او زه فکر کوم ولسمشر عظمي صاحب بخښنه غواړم ښاروالي خو اوس د لومړي په لومړیو کې ویلي چې ګویا له دولتي ادارو او له هغو شخصي خصوصي دفترونو او کمپنیو نه به دغه څه لرې کړي چې ګویا هغه لارې یې بندې کړي نو بیا د مسؤلینو او د چارواکو له کورونو نه به دویم پړاو وي یعنې دوی به بیا په لا قوت سره دا کار کوي نو حتما دویم پړاو به وي چارواکو یې کې او زورواکو یې کې بل چار نه دی کې دا چې هر چېرته موانی کې ښودل شوي زورواکي دي او چارواکي دي زه فکر نه کوم چې د زورواکو او د چارواکو د کور له مخې نه څوک موانی لرې کړی شي او دا ما مخکې مو ویلي چې یو نمایشي حرکت دی او د خلکو آسان بندول دي راځم دې ته چې نور په دې وطن کې داسې ډېر فرمانونه لکه مخکې چې زدران صاحب ورته اشاره وکړه تاسو وګورئ اوس امیرین د اوزو خپل د موټرو شیشې تورې کړي دي رئیسانو تورې کړي دي وکیلانو تورې کړي دي دا د ولسمشر پخواني ولسمشر په وخت کې دومره نه وي اوس تاسو وګورئ د لنکلوزر خو پرېږده اوس ټولې الیکټرې تورې شو والا دي تاسو ټوپک وګورئ کارتونه یې بند کړل چې کارتونه موږ چا ته نه توضیح کوو تاسو اوس وګورئ چې
یو ملي شورا څومره احترامونه توجه کړي دي او څومره خلک دې ټوپکې ګرځوي د دې په ځای باندې چې دغه د اصلي هغه کمبود راځي دا اضافه شوي دي د ولسمشر فرمان لپاره نتیجه ورکوي او زه فکر کوم چې دا موانی منورې هم ډېرې شي تر کوم ځای پورې چې پخواني فرمان نه وي ثابته کړي دا به هم همدا رقم وي ډیر زیاته مننه کوم زمي صاحب انشاءالله چې انجینر صاحب هم خپل تبصره ولري خو یو عام متل دی په پښتنو کې وایي چې خوب وړی اوبه وړی نو دا حکومت به خود اوبه وړي دا ملت به خود اوبه وړي چې زموږ آن ستاسو په وینا د اوزو عامرین هم متاسفانه چې خو د خوب لپاره څه اتاقونه جوړ کړي او دوی ودی کیږي ډیر د درد خبر د رښتیا هم انجینر صاحب یو مهمه مسله دا ده کنه اوس که دغه موانی خودل شوی دی خود دلیل دوی د ناامنۍ مسلې ته اشاره کوي چې ناامنۍ د نوزه کمنګ ورته موانی هي دي پر دوه موانی وباندې امنیت راتلای شي کنه کچیرته امنیت راتلای شو نو زنبق څلور لارې هغه ځای ده چې تقریبا له شاو خوانه ټول موانی ونه را چارپیر شوای دی خو زمون تر ټولو ستر چاودیدون کی تو کی هم به زنبق چرایی کی حال تا کارول کی نو دا امنیت ساتلی شي او کنه یو بل اړی کلرو دا بو اوری او زای به ان شاء الله را شو میره بنی سړی مشه سلامات شه جناب جبران سر تاسو قدر مون به عزت تخنیکی همکاران ورونو سلامونه ونی کی علیکم السلام حاجی سر عبدالرحمن سړی مشه لاند ارزو ته ما زما د فارق د شرم زای د چې زو هم چې مون تور شیشه پاتو موانی له سره کیږي دکه د حکومت اساسي دندې د شریعت له نقطې له نظره دا دي چې دا درې ډېر عمده دندې دي لومړی دا باید شرعي نظام تدبیر شي یعنې بشري قانون او الهي قانون تدبیر شي دا یوه ډېر اساس ده دوم دا چې جغرافیې نه ساتنه وکړي او درېیم دا د وګړو نه کله چې دا درې وړې خبرې مونږ مسؤلیت رفع کړو نو دا بیا دی د نورمال کار د روزمره کوي دي دا د میډیا کوي نه دا ډېر ساده دنیا په دې ستانګي دنیا لپاره دا شرم ده چې مونږ یو موانی جګو څوک وایي د زورواک دی څوک وایي خپلواک دی څوک وایي څوک وایي دا ډېر شرم ده جناب جبران صاحب ګورئ د شاروال صاحب په خبرو کې یو ډېر د شرم نه ډکه خبره او حقیقت نه ډکه خبره وه په تا برم نه مثال حقیقت دا و چې خارجه تا ته موانی نه پرېږدي چې ایسته کې او د شرم خبره دا وه چې شاروال صاحب وویل چې استثناء د خارجي اتباعونه یا استثناء هغه استثناء دي ځکه دا هغه شرط دا ده که چیرې موږ موانی په خپلو کورو شاوخوا کې ونه لرو نو موږ دلته نه اوسېږو اوس د سوال د ته دا ده جناب جبران صاحب چې موږ چې دا همت څه جوړ چې نه اوسېږي ورک کړو په مخه نه دا ویل کې دې څه ویل جناب جبران صاحب زه راځم دې خبر ده جناب جبران صاحب توره شیشه دې دې په سر مړ شي موانی دې دې په سر مړ شي دوی زه دا سوره د تصمیم لرم چې زه چا ته اختر مبارکۍ ته ورسم او کنه مطلقا جناب جبران صاحب نظم تا ونه چې وله ځکه دې وطن کې اختر شته تا زه پوښتنه کوم دې وطن کې زمنګ په هلمند کې زما هلمندي ورونه سوار لاس کسان د مین د انفجار په نتیجه کې دا صاحب هغه سره ما معلومه جبران صاحب کتا سرات ته دي هغه تقریبا 200 متره دي د سیم په غاړه کې قبل باندې لا سل دخلته په موضوع ده تا به منطقه خلک ولې دخل جاي نه چنج کوي یو سوال بل خبر جناب جبران صاحب یہ پنځم را سیا سوار لاس کسان دا مړي لري دې زمين پورته کړي دي څنګه ګورځولي دا نور پرون باسري دا لاس لاو څو مرګ دي بلې انت کورن جناب جبران صاحب ته پټي ګونه خته ته په تور شي نه خته من غواړم دا څه واځي پیغام دې سنه نه کوي ټول افغانان وخت نه دا موانی دې تا په سر مړي سي موانی یې څه چاجي جناب جبران صاحب نه تاسو کول کیدی نه دې دې قدرمن مېلمه په کول کیدی نه دې ما په کول کیدی ام دغه خلی دی ام دې خلی دی ام دې د رانه جوړي دا نه موږ په طرف خبره خوري او نه موږ په ځار تاسو واکې یو نه راځي موږ تاسو ته قضا ده موږ یې منو ډیر ښه کار دی وی کولای شي مطلق د نور محمد ترکی په معنی نه دی نه چي نه چي نه به ان شاء الله تدبیر کی سلامات او جرب ده ډیر زیات مننه کوم بیا هم هغه خبره چې ګویا په پښتنو کې شاو ټول قومونه کې چې هم میوجنی هم را باندې جاړي موانی را باندې کدي لاري را باندې بندوي بیا هم لری کوي او ما توای چې ګویا دا کار مو مونږه وکړه په هر صورت انجینر صاحب مهرباني زدران صاحب حاجی صاحب داوود او حاجی صاحب عبدالرحمن خپل نظرونه را سره شریک کړه زه حاجی صاحب نو ته خپل احترامات وړاندې کوم حقیقت امر ده چې چې دوی و فرمایي د حقیقت په تاسو سره باید وایو او ډیر باید افغانان په دې باندې خپه شي موږ د هغه ورځې نه د بدبختۍ په دې حلقه کې ولوېدو کوم چې خارجیانو موږ ته د یو نظام د جوړولو فکر په
جرمنی کې وکاو بوم کې یو مسلسی حکومت چې هغه د دې وطن د تبایه او بربادۍ د پاره لامل و تاسیس یې کا ملي پرګنې خلک په نظر کې ونیول په دغه حکومت کې داس خلکو ته چانس ورکا په دې حکومت کې داخل کړ چې هغه نه د ملت په خیر و نه حکومت په خیر و نه جهانی ټولنې په خیر و هیڅ چا په خیر نه و خائن و زورگوی و هغه څوک و چې هیڅ وخت د وطن ته تعهد نه درلود که دغه بلوکونه و که دغه موانع دي که دغه د ملت په وړاندې مصیبت او جنجال دی دا ټول د همدغه خلکو په واسطه باندې ایجاد شوی دی دغه د تا په سلهاو خلک چې په وینو کې لمبې وایي او لته پت کې غورځي او حتی په نامه د انجینر خلیل زموږ یو وطندار دی بیخي ورک دی دغه د زنبق د انفجار نه وروسته دې معنا دا ده چې دا په پارټیکلو تجزیه شوی ټوټې ټوټې شوی دی اولادونه یې تر اوسه انتظار لري چې د موږ پلار به راځي پلار نشته دا ټول د هغو خاینو حلقو کار دی چې په حکومت کې هم دخیل دي موټر یې هم توره شیشه لري د امنیت لپاره متحد نه دی عامر د حوزې هم د ده په واسطه ټاکل کیږي د خپل ځان غونډه او برخه یې ګڼي او همغه کس چې هلته ټاکل کیږي د خلکو د اولادو په اختطاف لګیا دي د خلکو د ناامنۍ په پروګرام کې کار لري خلکو کورونه په رڼا او ورځ غلا کیږي د آسمان خلک رالوي د پریان دي که دغه انسانان دي دا کار څوکو دا چې شاته د همدغه تورې شیشو په حد کې حمایهګر ونه لري دا چې شاته د حکومت یو لوی چارواکی ونه لري چې هغه یې د شاته ولاړ وي حامی وي او همدغه خلک همدغه خارجیانو ته هم زمینه مساعده وي همدغه خلکو ته دغه خودکوش بیګانه پرور دي تا ضعیفوي تا د بین وړي دي تا اولاد خاروي دي تا آینده د مشکل سره مخامخوي تر څو د یو څو لعنتي پیسې واخلي داسې خلک د تا په دې وطن کې شته دي ځان ته لافغانه ویي په تذکیره جنجال په کارت انتخاباتو جنجال زه افغانه یم چې نه یو ظالمه ته چا راوسته یې دلته خو حکومت نشته دي چې پوښتنه ورنه وکړه ته چې افغانه یې په د افغانستان کې د کوم ځای نه وارد شوی د چا په امر و اشاره دلته راغلی یې نو ته خو دلته د ژوند حق نه لرې ویزه دې چیرې پاسپورټ دې چیرې بل دې چیرې کله چې ترکیب دموږ حتی حکومتي چارواکي په حکومت کې د دخیل دی د خبره کوم افغانه یستم ته چې افغانه یې نو دلته څه کوې چې د ما په سر باندې بازی کوې خیانت مرتکب ګرځې مشکل سره مې مخامخ کوې قاچاق کوې دنیا ته مې شرموې عزت مې پامالوې ناموس مې خوندې نه دی اولاد مې خوندې نه دی اولاد مې مکتب ته نه شي تلی که سرمایه لرم هغه خوندې نه ده نو ته څه راباندې کوې نور څه کوې عرض دادی ته چیرته که چیرته ده هم یو بل همدغه سې ډرامه وي لکه د پاپ شان نور دغه ډرامه صرف د دې په خاطر باندې چې یو څور ورځې خلک غافل ګیر که او ورته ووایي چې دغه یو بل کارم هم شروع کړی دی تاسو ته خدمت لپاره دا به یو څو هفتې ونیسي دو یوه هفته یو ورځ هم غنیمت ګڼي خو ګوره الله خوشته روز د محشر خوشته پوښتنه خوشته په خدای قسم دی هغه روز چې د مرګ ورته تعین ده که یوه ثانیه یغه خاطر د الله امر دی د ثابتی نو دغه غیرت چه دی بینه یورده همت چه دی بینه یورده دی الله بندگی چه دی بینه یورده ولی دی ملت په وړاندې همیش جفا کیگی ولی همیش مصیبت ورته ایجادی کی ولی خلق دی دست بلا و سر مخکی چه بیای دوا و تداوی نشته ده مختول کار په شخصی امتیازات رو بانده دی زدی وم تا دی مرشی زدی وم ملت تا باشی نو ده حالات دی وطن دی پاره دی برباده او دی بینه ورو یو چلنج دی یو آواز دی یو پیام دی که ده اوس هم پندقه حالت که یقینا اصول دی پاره اگر څوک چې سولو ته ازره کړای دی چې د خاطره شي امده حکومت سره یوځای شي دغه په مقابل کې تر اوسه پورې په غوڅه چې تعهد شوی دی څو قدمونه پورته شوی دی خلک نه امید دي خلک خفه دي را دي شي امده حکومت موږ د نړیوالو په فکر کې نه یو موږ د بیناتو په فکر کې نه یو ځکه بدیل هم نشته دی لوی بلا او مصیبت د ملک داخل شوی دی از موږ په وطن کې ناخال د پردیو په واسطه او د داخلي جنټان په واسطه باندې عملیکی دغه پردی ته ملخره متاسفانه لبد مرغ مونږ وې او تاریخ خد دی چم دغه حکومت ته زمينه برابر کړی دی واضح خبره یو اړیکل لرو د بوابر کومال صاحب مونږ سره پلیکه کې د کومال صاحب سټریم شي میرا بانی تاسو ته مرحبا دي خو دې وو کې یو جوړ متي ام دې حساب له متا خپل سلامونه وړاندې کوم خیر به نصیب شه علیکم سلام او راځم چې اختر دا چې اختر بولو دې پاینده کې نور وینې ترې علي کې او دا دې سر اختر وي او نور افغانان دی افغان نور وړه جوړي او دا افغان افغان سره راځم دتي منه دا کوم چې د دې حکومت ویل به زما په نظر جرم به دا چې حکومت د دې دولت دا یو خاص
غلری نندری یا قدر وړ کلمه ده حکومت یا ګوره په حکومت کښې چې قانون اساسي تطبیق نه شي په یو حکومت کښې چې جوابګوي ونه وشي په یو حکومت کښې چې عدالت اجتماعي نه وي په یو حکومت کښې چې سیاسي او اقتصادي برنامې او سیاسي پالیسي ونه لري یا حکومت ویلم دې ته ګناه ده او بله خبره دا ده چې کله چې دا خلک د خلکو د منځ نه را وتلي وی نو دوی به بیا موانع نه کېښودي دا خلکو خپله تاسو ته معلومات ده چې د دوی ملت قرضداري خلک دي د لاسونه د خلکو په وینو لړل شوي دي او د خپل ځان نه دوی خوب نه لري دوی آرام نه دي د خپل ځان نه هېرېږي نو دا موانع جوړې کړې دي او تاسو ته ولیدل حاجي صاحب چې د باوجود دومره موانع دښمن ځان خپل هدف ته رسوي او دې موانعو هېڅ کومک نه ده کړی امیر د خاطر چې کله دښمن که پروګرام لري هغه ډېر په موافقانه شکل باندې هغه په انجام ته رسولی ده بله دا خبره ده چې اوس مثال د خبرې یو مثال در کوم دغه وزارت معرف ده مثال لاندې د لاندې بوټان او کچالو خرڅېږي او پاس وزارت باندې خو په دغه شکل باندې دغه د سیستم هم خراب ده چې باید وزارتونه او دغه دولتي کومې چې ورګانونه وو هغه باید د ښار نه وتلي وی جدا یو ځای وی چې هلته ته نو په نورو ملکونو کښې چې کله د اسلام آباد ته لاړ شي یا داسې نور ملکونه وي حتی سګرټ په کښې نه ملاوېږي چې کوم ځای کښې دغه دولتي ارګانونه دي یا دولتي وزارتونه دي هلته دي او کانټین نه شته چې ته یې په کښې سودا واخلي نو دلته اوس وګوره د پس وزارت ته لاندې کچالو خرڅېږي لاندې لاندې بوټونه خرڅېږي نو زه خو وایم چې هېڅکله نه موږ تاسو چې خلکو ته دې چارواکو ته خپل چارواکي نه شي ویلی دا زمونږ چارواکي نه دي دا په زور راغلي که د پارلمان ده که مشرانو جرګه ده او که حکومت ده دا هغه انتخابي حکومتونه وي چې مسؤلین یا چارواکي د خلکو په منځ کښې ګرځي او د خلکو منځ کښې ژوند کوي بلال زه خو دا وایم چې مخکې ورونو مو هغه وکړه دا موانع به دوی ټولې کړي خو ډېر کمزوري خ په کمدانه ټوله کړي او بس هغه کوم چې قوي خلک دي هغوی نه دوی نه شي کولی چې ډېره زیاته مننه کوم کمال صاحب دا وایم چې بیا هم دا وایم چې دې حکومت ته حکومت ویل ګناه ده دا حکومت نه ده دا هېڅ نه وه د خلکو په درد نه خوړلی کمال صاحب پوښتنه دا را مطرح کېږي مننه کوم چې آیا کمزوري هم موانع ایښې دي نو کله کمزورو نه ټولېږي نو په دې معنا چې کمزورو هم خپل حق ادا کړی دی انجینر صاحب همداسې ده که نه یوازې او یوازې زورورو دا کار کړی چې عادي نه تر بیا تر وزیرو تر لوړ پولو چارواکو ګوره کمزوری موانع څه کوي کمزوری خو کمزوری دی هغه خدای کمزوری پیدا کړی دی هغه خو څه د تهدید ځان ته نه ګوري هغه د چا ایجنټ نه دی کمزوري هم د چا ایجنټان نه دي هغه عادي خلک د وطن دي هغه نارمل ژوند کوي یوه مړۍ ډوډۍ د کار د لارې نه پیدا کوي هغه څوک دغه موانع ایجادوي چې د اوس سره یو ترس و لرز وي او بل دغه مافیایي نظامونه په ټوله دنیا کې مخکو میزو کښې م په دې باندې بحث کړی دی یو اشاریه درې تریلیون ډالره په دې باندې په دنیا کې مصرفیږي چې د حکومتو په چوکاټ کې خاین خلک استخدام کا هغه زور لري زور د پیسو لري زور د بهر نه د قدرت لري په زور باندې یو څوک دلته درباندې مني دا اوس که حقیقت نظر وکړو د همدغه حکومت په چوکاټ کې د تا په مختلفو وزارتو کې وزیران دي خو هغه د دې وطن وزیر نه دی هغه د دې وطن په ګټه او خیر باندې قدم نه پورته کوي هغه تا شرموي هغه خپل ځان دپاره امتیازات په ملي او بینالمللي کچه باندې غواړي ځان مستحق ګڼي د قانون ځان موفو ګڼي کله چې د کوم خیانت په نتیجه کې لاس وروړي نو چیغې کا چې هلې عدالت بین ولاړه چې بربادي راغلله ځکه چې زه یو چا رانیولی یم تر پرونه پورې چې د ټول امکانات او امتیازات تا په خدمت کې وو هر څه ښه وو نن چې تا ته د هغه څه نه چې خیانت کړی لاس در وړل کېږي ناری سوری د آسمان ته پورته کېږي عدالت هم د بین تللی انسانیت هم د بین تللی تعصب ما بین ته راغلی دی یو شی زه همدغه حکومت چې با وجود دي چې ډېرې ناخالف کېږي خو که دغه غږ اوري د خدای په خاطر که عقیده لري د اسلام او د الله په خاطر د ورځ د محشر د پوښتنې په خاطر نور د دې جرأت نه کار واخلي نور د همت وکا د وطن د ناخوالو نه وژغوري قانون د تطبیق قانون ډېر مهم شی دی هغه د تطبیق څوک چې په داخل د حکومت کې خاین دی هغه ته د خاین ووایي ملت ته د معرفي کا تر اوسه تلس دولس سرپرست وزیران لري د دې جرأت په چا کې نشته چې حداقل دغه راز د دې ملت سره شریک او ملت ته غږ دې پې وکا چې نه توانېږم په دې رقم باندې نظام نه جوړېږي دا مشکلاتې روزافزون دي هر ورځ به ته د بلاو سره مخ وي
حکومت خلکو ته ځوابګوی دی رښتیا دی ورته ووایي خلک ورسره مرسته کا نور دې هغه خاینینو مخه ونیول شي چې تر اوسه پورې د ملت وینې زبېښلي. مهمه مسله دا ده چې د باور پر نامه چې کوم ارزښت دی ته باید درناوی وشي. کله چې دغه باور له منځه لاړ نو بیا رښتیا هم په انفرادي شکل باندې او په ټولنه کې بیا نو چې کله د باور فضا موجوده نه اوسي نو دغه حالت به اوسي چې اوس موږ افغانان ورسره مخ شوي اوسي. کار حکومت ښه پیل کړی ده خو هیڅکله هم ښه ورته نه کتل کېږي ځکه چې بې باوري دلته موجوده ده. تر بیا مو په لاس پارم خل او سوکاله اوسي په دې هیله چې باور رامنځته شي.